د سیمې هیواد او د نړۍ تازه خبرونه هر غړي د کندوز رادیو څخه مه هېروئ. السلام علیکم. د کندوز رادیو درنو اوریدونکو ستړي مشئ. پام وړم د کندوز رادیو څخه د دې ساعت تازه او مهم وروستي خبرونو ته. نن چهارشنبه د سور 19 د 2023 میلادي کال د مې د میاشتې 8 منټې سره سمون لري. روانه خبري غړي درته زه سیر احمد سهیل وړاندې کوم. خو په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سره ټکی. په هیواد کې وروستي سیلابونو شاوخوا 10,000 هکتاره کرنیزه ځمکه زیانمنه کړې ده. په کابل کې د ایران سفیر مرستیال سید حسن مرتضوی د هیواد له پخواني ولسمشر حامد کرزي سره کتلي دي. په بادغیس کې صنعتي پارک جوړیږي. د هیواد د کرکټ الف لوبډلې د سریلانکا الف لوبډلې ته په وروستي 500 ورځو لوبه کې ماتې ورکړه. او پوتین پرون سه شنبه د لوړې مراسم تر سره کړ. اوس هم بشپړ خبرونه. په هیواد کې وروستي سیلابونو شاوخوا 10,000 هکتاره کرنیزه ځمکه زیانمنه کړې ده. د ریلیف بنسټ د یو راپور له مخې 13 اپریل میاشت په وروستیو 40 کلونو کې د 3 هغه اپریل میاشت په منځ کې راغلي چې ډېر ورښتونه پکې شوي او دغه ورښتونو له امله راوتلو سیلابونو 10,000 هکتاره کرنیزې ځمکې ته زیان اړولی دی. د راپور پر بنسټ دغه ویجاړې شوي کرنیزې ځمکې په ختیځ او سویل ختیځ سیمو کې دي. په کابل کې د ایران سفیر مرستیال سید حسن مرتضوی د هیواد له پخواني ولسمشر حامد کرزي سره کتلي دي. د هیواد د پخواني ولسمشر دفتر په یوې خبرپاڼه کې ویلي چې په دې کتنه کې د افغانستان او سیمې د روان وضعیت په هکله خبرې شوي او ښاغلي کرزي د افغانستان له خلکو سره د ایران له همکاري په ځانګړې توګه د نجونو او هلکانو ته د تحصیلي بورسیو په ورکړې او میلیونونو افغان کډوالو له قربتوب څخه مننه کړې ده. په بادغیس کې صنعتي پارک جوړیږي. د هیواد صنعت او سوداګري او سرپرست نورالدین عزیزي بادغیس د اقتصادي پروژو ارزونې او په دغه ولایت کې د صنعتي پارک د جوړولو په موخه سفر کړی دی. نورالدین عزیزي رسنیو سره په خبرو پر مهال وویل دغه وزارت په پام کې لري چې په بادغیس کې یو صنعتي پارک جوړ کړي او هڅه کوي چې دغه ولایت ځوانانو ته د کار زمینه برابر کړي. نوموړي همدارنګه د صنعتي پارک له ځمکې څخه لیدنې پر مهال د سیمه ییزو ادارو رئیسانو ستونزې هم واورېدې او په دغه ولایت کې 40 ساعته د برېښنا شتون ته په اشارې سره وویل چې په دغه ولایت کې د پانګونې زمینه برابره شوې ده. د هیواد کرکټ الف لوبډلې سریلانکا کرکټ الف لوبډلې ته په 15مه وروستۍ لوبه کې ماتې ورکړه. د هیواد د کرکټ الف لوبډلې سریلانکا پر وړاندې د 500 ورځې سیالیو د لوبلړۍ 15مه لوبه د لوبې په 45 اورونو کې د 15 وکټو په توپیر وګټله. د سریلانکا الف لوبډله وتوانېده چې له 3 بریاو او 2 ماتو سره د دغې لوبلړۍ اتلولي خپله کړي. او پوتین پرون سه شنبه د لوړې مراسم ترسره کړ.
ټاکل شوی پرون سه شنبه د مې میاشتې پر 9 نیټه د مسکو پر وخت ماسپښین مهال د روسي ولسمشر ولادیمیر پوتین د 5م ځل لپاره په کرملین ماڼۍ کې د ولسمشر په توګه لوړه او خپل رسمي دنده پیل کړې. ویاند دیمیتر پاسکوف ویل چې دغه مراسم ځانګړي پروتوکول او نوښتونو سره ترسره کیږي. نوموړي په دې اړه ډېر جزئیات نه دي ورکړي. د راپورونو مخې دغه مراسمو ته زرګونه کسان وربلل شوي او د ځانګړي کارت په درلودلو سره کرملین ماڼۍ ته دننه پرېښودل کیږي. پوتین مخکې تر دې په 2000 2012 او 2013 زیږدیز کلونو کې هم د روسي ولسمشر په توګه لوړه کړې وه. د یادونې وړ چې په 2013 زیږدیز کال کې د روسي ولسمشر د لوړې مراسم 48 دقیقې نیولې وې. درنو اوریدونکو په خبري غړي کې راټول شي مطالب هم دمرول تر بلې خبري غړي دوی عمل شه. د سیمې هیواد او د نړۍ تازه خبرونه هر غړي د کندوز رادیو څخه مه هېروئ.